وہ سر تیار کم مذہب ہوں ہندوان کا مسلمان سو کسان جی سلوری جی سمر وقت نہ سر ہے ورکوال نہ دبان دکھو یو قسم بیمار ہے تاثر لگا بولے دم پہ وہ لگا بولے آپ چوک نے پری دی کم ظالمان ہم نے پری دی کم ظالمان ظالم چوک دے ولی د چاسر څه دښمنه ته د چاسر دښمنه نشته دی نو بد دی ټول کور تنگي څنګه تنگي مزدغه څنګه پیریانی نو پیریا او تاسو ته د اکور ولا خبر به بیا ورسته کو تاسو ته څه تکلیف ورکو دی نه کړه بس د مونږ خو ډیر لا وکړې څه څنګه کړې دغه پاس پټالونو باندې ګرځي ډاکټرانو باندې ګرځي عذاب کړې د دې څه عذاب کړې مونږ ته یو څو عذابونه خو چې دا عذابونه مې پر واستلې کم کم عذاب دې پر واستلې نو دی بچ کوي بیا چې تاسو داسې ظلم کوو تاسو کافر ما ته اکثر وایي چې تاسو ولا هر یو پیرې هندو وي څه مجبوري ده بالکل نه یو بند ښځه درته الله په کلام سره الله په حکم سره نه جادو ختموم نه درته شی ختموم وہ تو سے تو باس مقدم مروش ٹھیک شو بیا دلہ پو کم سرا جادو چرتا دے چا کرے ولی کرے چا کرے جادو ہاں وہ ہے کنا وہ تو سے رشتہ دور تو سے چلور کا سانی چھو کا سے سلور والا کافر ہے زدر سر خپل کس نگم تم مت جادو خوی چھ ال در جادو دے جادو کم زکی پروتے اوے کنا پرلا کم زکی جادو پروتے اونگے گما دا دروغ ولا کیسه غنور ملایان سره کچا ال شپ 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 تاسو جادو سره راغلی دروغ کو دا پرې دی کنه بس لاند وګدا څنګه پرې دو څنګه به پرې دی ها څنګه پرې دو اوسه به ته بیا په درد راوالو داس زور نه مکو راګ مرته نیولې وته نه شو بیا په دردونه راوالو چې تاسو کم دا شه پکې کنه د باندې دا کړ او کا زور کوتا بدن کوتا زور کا تھا سعودی نہ راوی دارے دمرا زور مو کرے چھ سعودی نہ مرا پمن ڈاکڑو ہا سعودی نہ مرا پمن ڈاکڑو درا تو سے چھ پا گام دستا سیم لو چھ پنگے ون اوے گنا ششدا تو با می دا تو کا بیا راغلی او بیا بیا می بس تستاسو خوخنه ها تسکه وای را سره بیا به داس ظلم کو نه بیا به داس خلک بزاب عمر که توبه مده څنګه توبه را زندګی که او که بیا را خلی وای بیا تستاسو خوخنه څنګه به ما خوخه تستر سره کوي کوات نه می ها که اب سره سره کوي بیا می زندګی که توبه می او که بیا د باند تو د سینې پونچا تا کړی وا یاد کړو بار ته پر نه خو ته د خوالم ناراض او یا عرب ولت لو د تو تکلیف ور کړو بیا بیا تاسو خو خې بیا خبره ته سوال نه کنه دا شپه ما زه په ثبوت کیوی زه به دې څلوي خو زه یم یاش بد بیا غواړم او جی بل کله د ته تکلیف وو که څه تکلیف وو بس تاسو خو خنه کوجه نه می کار سره سره کوم د تو کا سانو ادا شوا د سلور وار سلور وار بالکل جی مسلمانې گئی او جی بالکل کنه مسلمانې گئی مسلمانې د زړه نه د زړه نه کله یاري نه وای نه جی زړه نه زړه نه او جی ایندې پاره په مسلمانانو سره ډېر شي کوي نه جی نه مینا محبت وکاو نه هر چا سره مینا او جی اسلام کې به داخل شي مسلمانان به بیان بزابو کلمه وای پس سره اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ایمان روڑو آمنت باللہ وملائکته وکتوبه ورسوله والیوم الآخر والقدر خیر وشر من اللہ تعالی والبعث بعد الموت منگ وعدہ کو پا قسم سرا دین آباد دیڑن دکیلا نور مسلمان آنو تا تکلیف نہ ورکو خپلا بم عبادت کو بل بم عبادت تا بلکو وعدہ شوا تو باو باسی اگو گونه اون سی تو باو باسو دلتا یو سجده ولگو اللہ پاکتا اوش دیتا ولگو سیدا اوش یا اللہ سجده ولگو یا اللہ د سجده حق دار تی دین آباد بیا مونگ بیدغات شرک نکو مسلمانان بنا بازا بو کدوکا می کری ما دی اجی سیف دا اختیار دی مونگ دی پس سزا سزا بیا مرکی وداش وکنا دوکا خونا روچت شو
واچو گوتو گوت شبا را بهر شوته ما مخ کرا بار شوته ترنج دش واچو گوتو گوت شبا چا کم درد او چغب کنی بیا خزت اوس پختنه کوم چر دوتا الا زورت ورکو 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 دو زور سره هانچو ټټ ولټو ولټو ټټ ټټ یو راګن ورته وځل ها ها ا کوراشه دلګ چټه لکه میګی کوته واه مرکز څنګه ساجد کمزي بستے کم زینا راغلے بستے نا سعودی نے رب منڈا کڑے سمر واغواد راغلے دتا اس نے کہا جنو پر واغواد دتا دو منٹ نے بات ولے سر بن شوئی سعودی کی بس ٹھیک پانی ٹھیک بنے تو دتا مسئلہ بس وہ بدن درون دے ہاں اس کے بسم اللہ وین بس چاو دین دا سره دین نو سره دین نو سره اوس ورته درته تو هغه سینیو ټوپونه وانه چنو دره لږ دا شو کړم چې دمه بس بسم الله الرحمن الرحیم دا سجد اکبر نمایرو دا د گدون سره تعلق ساتي او دا باندې څلور جنات د ویډیو تاسو هم کته نو دا الحمدلله مې ځلی بیا راغله مخکې ورته د پیریانو ولې مسله وه دا به هوښه کېدو لړه کېدو نو هغه مسله حل شوې وه اوس چې ما د میدې ولې مسله وه نو هغه میدې دم چې ما واچولو هغه باندې ما نور جنات بیا هم حاضر کړو هغه د جنات ولې مسله وروته نو چې مخکې څنګه اوس څنګه دا بیرته جد اکبر خپله وي څه دبر ته مخکې څه مسله زه خو بس ډیر وخت نه بیسره مو کار روزګار باندې نشو کولای او چا سره به ملاوي دی نشو مو بس کله به بیسره مو کله به لږ سات کې خون طبیعت په مې خو اوس بیا تاسو له دم لراله نو قبل در سلو جنات حاضر کړو تاسو هغه سره زما یو میاش جکر باندې بیا را باندې نه وراغل په پرو ملاوي شي بابا تو بچ څنګه اوس ته دې زما سکول دا څه کار مار کوي دا سالو کال اوس جی ها تر دې سو دکان ها هغه نه دا نه کدا اختر کې وشه له غټ کنا سالو کال اوس دې چې دا موټر بولې شارټ مار کا موټر موټر ها هغه دې موټر لکا چې دا مې ستا دا به اور نه کوم کې لاس کې مو یا مار شارټ لا دا چې بیا دکان کو لگا بیا به شارټ مار کا بدر په خپل پاتې سره سره کړی لکا ها نه غلا غلا بیا با چې په دکان ته تل دکان نه با دا دا بیمار راځه کور به پروت او څو به وڅ کېدا با بیا دا غي نه پد نه کوم یو په بل خوا ته دی باندې ډیر بل تل سم شل دی او بر دا لکا دا قران الله دمون الله ارس دا او بر دا لکا دا غي سره سفر خران نه لکا بیا په کې موږ یو څه ذکر ته چا او تاسو کو لکه چیرې لکه دلته دا کې لکا موږ یو بل دی او نو کپی نو چې تر به نه لکا نغه دمونه چې سره په کتان سره مو شي سعودي ته ور وستو ها ها ماشا الله سعودي ته ور وستو سعودي کې چې راشه نو کال ته دمونه مو نو په پوي سره سفر نه نه سعودي نه بیا بیا تک سره کوم دا دا په چې عمره وکړه او عمره دې خوشاله وکړه ها ماشا الله په دې وخت سره چې عمره وکړه مو دې بیا خوشاله خدا بیا چې راغله مو دلته تاسو ته بیا تاسو میاشتې په دې بیا راک او بیا دا سې وچ نه تاسو سلور لګړو او بیا چې لوګي نه په درې بیا اوس موږ حاضر ده دا یو میاشت چې تیر شو دین میاشت کده باندې بیا جټکار غری کنا راغله نه جټکار نه راغله بس اس یو پروتو لکه دښته کار مې دی ولا مسله و ها ولا مې دی مسله مې دی ولا مسله ولا مسله ها دغه چې کم دی دا غریب خو بس دوار خبرې وره دي چې د پیریانو دند په اړه دغه د سعودي ته بودو چې رب سعودي کې ادم غره دی هغه له جونه کوي ډېر خلک خشي او سعودي ته هم بودو چې شفا ملونه شو ا دې نه مخکې چې مونږ کم پیریانو حاضر کو هغه مونږ ویډیو کې تاسو ته وخول نو دا که سراغ چرم میاش که ما باندې پیریان نی راغلی خو مایدا که نو مسئله چې مې دې پر ورته مو غوښ دمو کو نه باندې مو غوښ بیا جنات حاضر کو نو هغه چې مونږ نور در جنات د میدان ورته مونږ بند کړو نو الحمد روز هغه مې دې ولا مسئله محل شو او دا پیران چې کوم به وشو دا یو مشمخ ختم شو به وشو ختم شوی کنه ها به وشو ختم شوی